نه دې مې خوري. که اجازه راکړې زه به لاړه شم. د زوی د ښوونځي لپاره مې باید یو ځل ملک ته ورشم. ولې نه ته تللی شې لورې. هسې نه ما ټول کارونه خلاص کړي دي. دا څه خبره نه ده. زه په تا ډېر باور لرم لورې. ته تللی شي. هغه کوچه خورې؟ نه دا رودې شه مننه نه کوم. ویې نه خوړله؟ خو دې خوري وروستی خوري. ورځ بخیر. ژوندی اوسې. څنګه یې خورې؟ بخیر راغلی. ته څنګه لورې؟ ښه یم ترورې. ته خو به یې نه یې پتنګ کړې که نه؟ ولې به یې پتنګ کړې یم؟ زما لور خپلې لوبې کولې. مور و پلار ته به مې ورشو. خیر دی خیر دی. سمه ده لورې لمونځ چې خلاص که ورځو. حسن هم نن د انجمن د پرانیستې غونډه ده. پلار ته چمتووالی نیسي. زه هم ځم. ډېر کارونه لرم لورې. ډېر خواړه مې پاخه کړي. په یوازې ځان یې نشم وړلی لورې. زه به یې در سره ویسم ترورې. نه ګرانې نه. هسې نم ګاونډیان شته. هغوی به یې له ما سره ویسي. ته ښه پوهېږې ترورې. حالا داسې چې دا نو ټول یو ځای به لاړ شو. سمه ده هله چې ځو. زه ځم حجاب مې اغوندم راځم. سمه ده. ورځ په خیر. زه د اوسېدلو د ځای په اړه راغلی یم. ووایه. مهرباني وکئ. یوازې پاسپورت بسنه نه کوي. نور اسناد نه لري چې وښایي ته دلته اوسېږې. داسې ده؟ نه پوهېدم. داسې چې ده زه ځم هغه راوړم. ښه ورځ ولرئ. سلام علیکم. وعلیکم سلام. څه خبره ده احمد ملا صاحب؟ نه عثمان کاکا واړه کارونه پاتې ویل مې چې هغه حل کم. پام کوه ملا صاحب. ډېر پام کوه چې کوم څه کم نه وي ملا صاحب. د دې انجمن پرانیستل ماته مهمه خبره ده. خو که کوم څوک زما په کار کې غلطي ونیسي زما هیڅ نه خوښیږي. څه وایې ملګريه؟ ته به وایې چې تلویزیون او اخبار والا دلته راځي. موږ ټول خپل خلک یو که نه؟ توبه دا چې موږ ټول خپل خلک یو. کار هم داسې په نیمګړی کې پرېږدو ها؟ احمد ملا صاحب څنګه دې خوښه ده چې د قرآن یو کورس جوړ کړو؟ کله چې ماشومان له ښوونځي نه رخصت شي خوشې په سرکونو کې به نه ګرځي قرآن به زده کړي. خوښه دې ده؟ خدای پاک موږ ته قرآن کریم رالیږلی چې په سم ډول یې زده کړو او بل چاته یې ور زده کړو. ژوندی اوسې. همداسې زموږ په سیمه کې داسې زده کوونکي شته چې د ښوونځي درسونه یې ښه نه دي. د هغوی لپاره به هم کورس پرانیزو چې خپل درسونه پکې ووایي.
داسې ښوونکي به پیدا کړو چې پرته له فیس نه هغوی ته درس ورکړي. ډېر ښه فکر دی احمد ملا صاحب. ډیر ښه فکر دی احمد ملا صاحب. د ښوونځي درسونه پرېږده ژمي کې به درس ووایي. اوهو کوم ماشومان چې پلار او مور نشي اصلاح کولی که مونږ کورس ورته خلاص کړو هغوی اصلاح کولی شو داسې امکان لري. ووایئ. ګوره ملا صاحب ښه خبره دا ده چې د قرآن کریم کورس خلاص کړو. همداسې به دوام ورکړو. څنګه ته څه وایې؟ موږ ټولو ماشومتوب تېر کړی. په ماشومتوب کې موږ هم دا لوبې کولی څوک تېروتنه نه کوي. ها ګوره ملا صاحب رښتیا وایي کوم ماشومان چې درس ته راځي د قرآن کریم زده کړې ته هم لیوالتیا ښیي. ملګریه او ته خو لږ پراخ فکر وکړه که نه. توبه توبه د څه شي پراخ فکر څه وکم ته ووایه د ښوونځي درس باید په ښوونځي کې ولوستل شي. دا یې ځای نه دی. ته یې ولې نه منې؟ ها نه یې منې. سلیم ښوونکیه زه پوهه نه شوم پیلین دلته څه کوي؟ جمیلې مېرمنه زه نه غواړم چې تا خفه کړم خو د پیلین غوندې نجونې کله یې چې د پلار له کنټرول نه ووځي هغوی سره ګرځي او یوازې چکر وهي. زه ډاډه نه یم خو یوه ورځ به دا ورځ هم ووینو مېرمنې. زه پوهېدم چې د هغې درسونه ښه نه دي. دا ولې داسې رذالت کوي؟ جمیلې مېرمنې ستونزه جوړول نورې ستونزې رامنځته کوي. مهرباني وکړئ. زه خو هېڅ پوهه نه شوم داسې ډول کار دی. سلیم هغه نه غواړي دا یوه معلومداره خبره ده. که اصله نه غواړي ورته ودې وایي خورې هغه یې کوژده نه ګڼل کېږي. دا کار خو په زوره نه کېږي. د دوی کار دومره اسانه ده. وبه ګورې هرومرو هغه میرال کوم پلان جوړوي. هو هغه خو یې اصلي مور نه ده مایرنۍ مورې ده. شکران په دې کارونه ډېره ښه پوهېږي. ګرانه ته خو دې جامو ته وګوره څونه ښکلې ښکاري. ښکلې دي. څنګه خوښې دې نه شوې؟ ډېرې مې خوښې شوې. په وترین کې چې کومې جامې زړول شوي د هغه شین رنګ نه شته؟ بده مرغه نه دي پاتې. زما د خوښې رنګ ورسره نشته. بل دکان ته به لاړ شو ګرانې. هله سمه ده راځه. هله ته به وایي چې لور مې په زوره تاسو ته درکړه. تاسو وغوښته ما هم ومنله. اوس دا کارونه له کومه شول؟ ها له اصلي نه بله ښه نجلۍ نشئ پیدا کولی. داسې حالت دی چې په موږ راځي. موږ ټول چمتو یو. شکران مېرمنې. سلام میرال خورې. سلام. هی شکران خورې مونږ انجمن ته ځو ته نه ځې؟ تاسې لاړ شئ. زه لږ څه کارونه لرم هغه باید خلاص کم درځم. ښه سمه ده لږ زر شه. راځئ. تر اوسه یې ګوتما په ګوته کړې نه ده. کوژده خلاصه شه خورې. څه ووایم خورې د نن زمانې ځوانان هم داسې دي. معلوم داره ده چې سلیم هم هغه نه غواړي. که کوژده له منځه لاړه شي ډېر بد به وشي. آخر دوی د خاله زوی او د خاله لور دي. یو بل ته به څنګه ګوري؟ کومه ستونزه ده شکران خورې؟ نه لورې. عثمان کاکا ښه ورځ به لرې. مننه عثمان کاکا. نجاتي استاد ته مې فرمایش ورکړی و ژوندی دې وي د المارۍ جوړې کړي. اله راځه چې یو ځای ویسو. ژوندی اوسې عثمان کاکا ډېر ښه کار دې کړی. ښه ورځ ولرئ. مننه لورې. څنګه یې ښه یې؟ ښه یم. زینب چیرته ده؟ د نرمین تورلماسیان ورپسې راغلی و. لوبې کولې ما هم ونه غوښتل چې هغه دلته راولم. ښه دې وکړه. که غواړې دلته کښېنه مه ودرېږه. زه به هم مرسته وکړم که نه. په المارۍ کې به کتابونه کېدم. نه لورې ته یې پرېږده موږ یې کوو.
څنګه مورې؟ زویا ته چیرته یې؟ لږ وخت لرې؟ هو وخت لرم. کومه مهمه خبره ده؟ زویا نن مې ډاله وسله دلته راغلی و. ستا د هغه چلند په اړه اصله ډېره خفه وه زویا. ته باید هغې سره داسې چلند ونه کړې. نن ماښام د انجمن پرانیستلو ته راشه. سم په سړیتوب سره خبرې وکړئ زویا. وویل مې ترور دی ده په هر څه به پوهېږي. نور نو بس دی. دوی ځان ته څه فکر کوي؟ ته به وایي چې د سلیم سویه له موږ نه ډېره پورته ده. کومه نجلۍ چې په یو هلک پسې داسې مړه کېږي دا به یې حال وي. پرېښی به دې و چې هغه تا پسې خفه شوی وای، هغه په تا مین شوی وای. خو نه، زموږ د لور په ژبه کې تل د سلیم نوم دی، کوم بل څه باندې نه پوهېږي. نور نو غلی شه، هیله کوم. ما ته وایه غلی شه، زما د چوپتیا له امله خو دا کار دې ځای ته راورسېده. خو زما تېروتنه ده، ما باید ته د سلیم څنګ ته نه وای پرېښي. که دا مراد وای هېڅکله به هم نه خفه کېدم. خدای دا زما څه ډول بد قسمت دی. سمه ده خو ژمنه نشم کولی چې هرومرو به درشم. زویا زارۍ درته کوم هلته راشه، هرومرو راشه. بیخي د خلکو د خندا شو. که ته نن د انجمن پرانیستلو ته راشې د ټولو خلکو خولې به هم بندې شي. خیر دی څه کېږي راشه، هیله کوم مور دې له تا زار شي زویا. سمه ده مورې سمه ده، درځم. سمه ده زویا، درته په تمه یم. په خدای دې سپارم زویا. مورې څه خبره ده زویا؟ دلته زما په شاوخوا کې مه ګرځه چې بیا کار نشم کولی. لرې شه. مورې څه دي؟ مورې سهرا هم لکه تا غوندې خوندور خواړه پخوي. سهرا څه وخت دلته راځي؟ که دا ځل راشي خپل ټول شیان دلته راوړي. خدای صبر راکړي زویا، درته مې ویل چې راځي، ته ولې په خبره نه پوهېږې؟ لږ صبر وکړه که نه. ما نوره په کراره پرېږده ښه. مهرباني وکړه د مې مېرمن شه، له تا سره مې یو څو خبرې درلودې. وخت لرې لور جانې؟ هو وخت لرم نه د مې مېرمنې ووایه. هغه تا له صحرا سره خبرې وکړې؟ زما زوی خو بیخي هوایي شوی. هوایي شوی یم، زه هوایي شوی یم. هوایي شوی. زه صحرا غواړم. صحرا هغه باید د کور ته راشي. نه خبرې مې نه دي کړي. هیڅ وخت مې پیدا نه کړ چې ورته ووایم، ډېر کارونه لرم. څه وشو؟ ای خدایه، که هغې سره هر څومره زر خبرې وکړي نو ښه به شي. هغه زه به تا ته د دې نیکي په بدل کې ډېر شیان درکړم، خو که ته هر څومره ضرور سره خبرې وکړي زه به ډېره زیاته خوشحاله شم. تاسې هیڅ اندېښنه مه کوئ نه د مې خور جانې. دا کار کېږي زه له هغې سره خبرې کوم، دا خبره زر حلوم. سمه ده. څه وشو؟ سمه ده، خبرې مې ورسره وکړې. اوس نو لرې شه، زه مې خپل کار کوم. څه خبره ده؟ ته لیونی شوی؟ بخښنه غواړم، یوه تېروتنه وشوه. ځه ورک شه وروره، لیونی شوی ها؟
جمیلې مېرمنې ښه یې که نه څه خبره ده که غواړې هلته به کښېنو ها دا د صحرا راغله میرمن شه لورې دا واخله زه ځم چې د انجمن پرانیستلو غونډې ته ورشم کله چې له کور نه ووتې دروازې بندې که زه ځم سمه ده خورې هله زه لاړم بله سارا جانې زیری زیری ستا د بخت مرغۍ والوته جلۍ یو د خیر کار دی تا ته مې خاوند پیدا کړی څه دې پیدا کړي ما ته خوښ شه دا چانس له لاسه ورنکې هر وخت تا د داسې لاترین راوځي جلۍ ته څه وایې زه خو پوهه نه شوم په ما باور وکړه ډېره به دې خوشحاله وساتي غږ دې سم نه راځي سمه پوهه نه شوم خو که ته وایې چې ښه کار دی ولې نه هسې نه ته خو له ما سره یې زه په تا باور لرم ته ډېره هوښیاره یې ته اوس له کور نه ووځه ګرانې سمدلاسه د ملکې کور خواته راشه سمه ده ته د ملکې خور کور ته راشه سمه ده هله نو جلۍ نه وخته کېږي زر کوه هله نو بله یو بل کار مې هم پیدا که اوس علي چې هر څه وغواړي ورته وابی خلم دا کتابونه ډېر ښه شول هغه احمد ملا صاحب ما ته یو کار پیدا شو زه به یو ځل په بیړه ځم په بیړه بیرته راځم سمه ده خدای دې خیر کړي آمین پوه نه شوم تا ویل که نه خدای دې پکې خیر واچوي ما هم آمین وویل هو آمین آمین هسې نه یو د خیر کار دی ملا صاحب لاړم احمد ملا صاحب دا هم زما له خوا نه تاسو ته مننه کوم خیر اوسئ هیله کوم نیسان څه شوي څه خبره ده نیسان لورې کومه مهمه خبره نه ده هیڅ خبره نه ده زه ښه یم نیسان باید کور ته لاړ شو خو احمده هیله کوم خیر ده باید کور ته لاړ شو ته زما د کور د ملا تیرې که پته څه وشول زما کور ورانیږي احمد سم وایي هله سمه ده خو زه پخپله ځم ماښام ته بیا سره وینو چې ورسېده بیا خبر راکې سمه ده هله د خدای په امان په مخه دې ښه جمیلې مېرمنې پوهېږم چې ډېره خفه یې خو ته باید نور خپل ځان راټول کړې ستا لور تا ته اړتیا لري ته اوس هر څه یوې خواته پرېږده او یوازې باید د پیلین په اړه فکر وکړې ډېره مهمه ده ته رښتیا وایي ته په حق یې خدای بیروبر چې وینم زړه مې سوځي زه اوس هغه پیلین له کوم ځای نه پیدا کړم اصلي زه خو د پترور پوهه نه شوم هغه ولې ستا په کیسه کې نه ده نجلۍ زه ستا ناسکه مور یم هغه ستا سکه ترور ده هېڅ نه پوهېږم زه له هغې نه په تا ډېره مهربانه یم خو که څوک مې په قدر پوه شي هغه ځمکه سوځي چې اور پې بل وي په خبرو کولو مې خوله ستړې شوه ته به وایي چې زه خپله لور هغوی ته په زوره ورکوم سلام علیکم سلام په خیر راغلی ژوندی اوسئ په خیر راغلی ژوندی اوسې میرمنو زما له لور نه خو به خبر شوي یې که نه خبر نه یې
له عارف سره مو خیخي وکړه. پرون شپه زموږ کور ته راغلی و. کوش دا هر څه مو یو ځای وکړل. واده به هم 2 میاشتې وروسته وکړو. زما لور اصله هم په دې کارونو ښه پوهېږي. هغه ډېرې ښې جامې جوړوي. زه هم راغلم چې هغې ته یو څه مجالې واخلم که نه، که تا ته زحمت نه کېږي. ولې نه، له ما سره مجلې شته درکوم یې. مبارک دی وی ګاونډی، خبره نه وم، بخښنه غواړم. په خدای موږ ستاسو له موضوع نه خبر شو، ډېر خفه شو. دې جلۍ ته د افسوس وي. څومره ښکلې او ښه جلۍ ده. کلونه یې په تمه که بیا وروسته یو ناڅاپه له خپلې خبرې نه وګرځه، ډېره بده ده. دا کار شکران مېرمنې او د هغه زوی ته هېڅ ښه نه ښکاري. لور جانې هېڅ اندېښنه مه کوه، په کیسه کې مه اوسه. دا خبرې هم تېرېږي. ولې بل خاوند نه پیدا کېږي؟ هر چا چې په دې جلۍ دا ورځ راوستې وي، شکران هم هېڅ ښه کار نه کوي. بخښنه غواړم، یو ډېره مهمه او ضروري خبره ده. زه د مشر سره خبرې کولی شم؟ هو هلته دی ښاغلیه. مهرباني وکړئ. سلام، زه سلیم دیمیر یم، د فنر جمهوریت لیسې کې ښوونکی یم. زما یوه زده کوونکې له ښوونځي نه تښتېدلې او دلته راغلې ده. دا ښځه هم د هغې مور ده. تاسې له موږ سره مرسته کولی شئ؟ ښاغلی سلیمه، زه ستاسې په خبره پوه شوم، خو موږ پولیس نه یو چې هغه ولټوو. همداسې د دې شرکت قانون موږ ته اجازه نه راکوي چې داسې یو کار ترسره کړو. خو هغه جلۍ لا تر اوسه ماشومه ده، د هغې د ژوند خبره ده. هر څنګه چې وي دا یو شخصي شرکت دی. ګوره ښاغلیه، ته خو به هم اولاد لري که نه؟ اوس دلته زما د لور د ژوند خبره ده، تاسو ولې نه پوهېږئ ښاغلیه؟ که په هغې کوم څه وشول دلته مسؤل تاسې یاستئ، پوه شوئ؟ ګورئ اغلې مېرمنې، پوهېږم، خو هیله کوم زما لور پیدا کړئ. هغه زما یوازینۍ لور ده، که په هغې څه وشول ژوند نشم کولی. هیله کوم مرسته وکړئ. ژوندی اوسئ، په لاسونو د برکت. مننه کوم لورې. مننه کوم. که زما لور هم لکه دې جلۍ غوندې هوښیاره وای، نور به مې څه غوښتل. ماشاءالله ګورم د اصلي د لاس ګنډل شوې جامې خو به په تلویزیوني خپرونو کې بلا وکړي. هو وګوره ګرانې، د اصلي غوندې نجونې ډېرې کمې پیدا کېږي، خو خبره شوم چې ښاغلی سلیم په دې کار زړه ښه کوي. شکران خورې، دا هیڅ ښه کار نه دی. له هر چا نه د چې اورېدلي غلط دی اورېدلي. خورې زما د زوی او د اصلي ترمنځ هېڅ ستونزه نشته. نن شپه به د انجمن د پرانیستې په غونډه کې ټول هغه وویني. خورې ما چې څه اورېدلي و هغه مې وویل. هسې یوازې زه نه، ټول خلک همدا خبره کوي. سمه ده خورې، نن ماښام راشئ، د اندېښنه مو هم لرې کوئ. په هر حال ګرانې، اصلي جانې د قهوې لپاره ډېره مننه. په ما قهوه ښه نه لګېږي، زه نو ځم. هسې موږ هم ډېر کارونه لرو. تر اوسه خو مې قهوه نه ده څکلې. حالا خورې زر کوه چې لاړ شو، اوس نه قهوه پرېږده. د خدای پامان. خدای پامان. په مخه مخه شه، په مخه مخه.
لورې نور نو په ځان ډیر فشار مه راواله. سلیم نن ماښام غونډې ته راځي. کښېنئ هره ستونزه چې لرئ په ارامۍ سره یې حل کړئ لورې که څنګه. د خلکو خولې به هم نورې بندې شي خورې. ما ته وګوره زه په دې خبرو نه پوهېږم که نن ماښام کومه ستونزه جوړه شوه او ښاغلي سلیم کوم څه وکړل بیا نو هر څوک د خپله لاره وهي. ته اندېښنه مه کوه هېڅ کومه ستونزه نه جوړېږي انشاءالله. خدای پاکه احمده ازر کور ته راشه زه په ځمکه پرته یم له ځای نه مې نشم پاڅېدلی. بلې پلار مې ډېر کار لري اوس کور ته نه راځي. زینب ازر موبایل دې پلار ته ورکه. بلې زینب عثمان کاکا ترورې مرسته وکړه. اصلي ته ولې له ما سره مرسته نه کوې؟ ولې څوک له ما سره مرسته نه کوي؟ اصلي سهرا سهرا دلته یم جلۍ راځه راځه. جلۍ ته چیرته وې ها؟ آی سهرا جانې درته زیری لرم ډېر ښه کار مې درته پیدا کړی دی مبارک دې شه. انشاءالله خورې خدای دې دا کار وکړي. ته دلته کښېنه زه زر بېرته راځم. سهرا مې راوسته زر کوئ هر څومره زر چې کېږي دا کار خلاص کړئ. سمه ده سمه ده. هله زویه ته لاړ شه د صحرا څنګ کې کښېنه زر کوه. صحرا راغلې مورې صحرا راغلې. وګوره هلته ناسته ده. سمه ده زه هم د اوس ورځم مور جانې. سلام زه راغلم زه یاوریم یاوریم. ته څنګه زه خو پوهه نه شوم. پاملرنه پاملرنه 40 ټیکې 255 نمبر پلیټ موټر والا د مهرباني دا ستا موټر نه دی؟ هو زما موټر دی. څه خبره به وي؟ راځه چې یو ځل وګورو. سمه ده راځه.
دلته خو څوک نشته. غلطه نام څه کړی. راځه چې لاړ شو. پیلین جمیلې مېرمنې ارامه اوسئ. ارامه نشم اوسېدلی. داسې رتیله او پست انسان خو زه وژنه. مورې ته غلطه پوهه شوې یې. ته خو هېڅ خبرې مه کوه. افسوس دې وي په تا پیلین. پیلین مېرمنې هیله کوم ارامه اوسئ اغلې. هېڅ ځای ته هم نشه تللی. له ما سره به حوزې ته ځې رتیل انسانه. له تا نه شکایت کوه. چېرته لاړه نه شي. غلطه پوهه شوې. پیلین یوازې زما ملګرې ده اغلې. غلی شه. د څه شي ملګرتیا؟ ارامه اوسئ. له وړې نجلۍ سره د څه شي ملګرتیا کوي؟ زه تا پولیسو ته بیایم. هیله کوم دا د پیلین پیدا شوه. چېرته ځې؟ زه تا پولیسو ته سپارم پست انسانه. درته وایم مه تښته. مه ځه. نه لورې ته د ده پلار په عمر سړي سره څنګه ګرځېدلی شي ها؟ په ما د زړه درد نه کوي. په خپل ځان زړه وسوځوه. جمیلې مېرمنې ارامه اوسئ. ګورې په دا ډول ستونزه نه حل کېږي. باید په ارامۍ سره خبرې وکړئ. شکر خدای چې هغه یو خوب و. ته دلته څه کار لرې یاوره؟ مور دې چېرته ده؟ نشته. زه یوازې راغلی یم. مور خو دې خبره ده که نه؟ خبره ده. زه دلته ستا لیدو ته راغلی یم. ویل مې یو څو خبرې به سره وکړو. د څه شي په اړه خبرې وکړو؟ ته له ما نه کوم څه غواړې؟ غواړم یې. زه له تا نه غواړم. ته پوهېږې سهرا، همدارنګه خانم شاخور او مور مې همداسې وایي. موږ ټول تا غواړو. ای ماشاءالله ماشاءالله، تاسې دواړه څومره ښې خبرې کوئ. سهرا جانم ډېره خوشحاله ښکاري. په مخې خندا ده. همداسې نه ده؟ خورې تا څه کړي؟ ای څه مې کړي جلۍ؟ زه دې د همدې لپاره دلته راوغوښتم. سهرا، ای سهرا ودرېږه که نه. ما پسې مه راځه. ته څنګه داسې یو کار کولی شي؟ ته څنګه کولی شي چې له ما نه داسې بې ځایه غوښتنه ولرې؟ ما اوس څه کړي جلۍ ها؟ تا سره مې خو په موبایل کې خبرې وکړې. ما درته وویل تا هم ومنله دې کې زما څه ګناه ده. ما فکر کوو چې ما ته دې کار پیدا کړی، خو ستا دې کار ته وګوره. هغه دې دلته راوستی و خورې. ما کوم بد کار کړی دی؟ ومې ویل ورسره به وګورې، وبه یې وینې واده به ورسره وکړي ته به م ارامه شي. ته اوس هم واده وایې؟ زه څه ډول حالت کې یم په دې ته له هر چا نه ښه پوهېږې. زوی سره مې نوې یو ځای شوې یم، هغه مې په غېږه کې هم نه دی نیولی. ته څنګه داسې فکر کوې چې زه به واده کوم؟ پام کوه خورې، دا خبره شکران خور ته ونه کړې. خو زویه څوک هم نه پوهېږي. اته برګه په خیر راغلی. ورځ په خیر مېرمنو. ورځ په خیر خورې. السلام علیکم. وعلیکم. ورځ په خیر. خور جانې، اصلې ته چېرته یې؟ انجمن ته راغلی یم. خیرت دی خورې، څه خبره ده؟ غږ دې راته ښه نه ښکاري. چې راغلی درته یې وایم. هیله کوم پرته له دې نه چې څوک خبر شي یو ځل راشه. سمه ده، اوس درځم.
اصلي څوک و؟ هیڅوک نه، هغه له دوکانه زنګ وهلی و، ویل یو مشتری راغلی، زه باید لاړه شم. سمه ده لورجانې، سمدلاسه لاړه شه. لورې ته خو به د دوی لپاره نه ځې؟ نه ترور جانې، د پرانیز غونډې ته بیرته راځم، ته اندېښنه مه کوه، سمه ده؟ په هر حال اوس خو به سلیم بانه مانه نه کوي، زنګ دې ورته ووهه چې راشي، کنه نو بیا به د خلکو د خولې جاوله شو. حالا نو زر ورته زنګ ووهه شکران خورې. دا هېڅ کار نه دی. لورې ته زما خبرې اورې؟ درته وایم اورم یې. ته ولې داسې کوې لورې؟ ته له ما سره څه ډول خبرې کوې؟ ته پوهېږې پیلین که په تا کوم څه شوي وای موږ به بیا څه کول لورې؟ په اجازه مو ووایه مورې. زویا نن د انجمن پرانیز غونډه ده که نه؟ غوښتل مې در یادې کړم. هر ډول چې کېږي ته دلته راشه. درته وایم چې درځم مورې. سمه ده زویا. سمه ده، د لیدو په هیله. متینا ته انجمن ته لاړ شه، زه لږ وروسته درځم. خو ته اوس چیرته ځې؟ بیا یې درته وایم. مورې زویا ښوونځی دې رخصت شو؟ هو مورې، ته چیرته ځې؟ له کار نه راغلم، ویل مې لږ به وګرځم. دی خامات اسناد دې راویستل مورې؟ آی له ډېرې غوسې مې له یاده ووتل. ته ولې خفه یې مورې؟ څه خبره ده؟ کومه خبره نشته، ته یې په کیسه کې مه اوسه، زه هغه کار حلوم. سمه ده، زه هم انجمن ته ځم. ته دا واخله، موټر ته پورته شه. تو اوس ما ساري جمیلې نور نو لمانه لري اوسه. زه تا نه غواړم، ته ولې نه پوهېږې؟ زه له دې ځای نه تېرېدم، ما ته نه څارلې متینه. ستا ټولې خبرې بانې دي، موږ جوړ نه راځو هغسې او داسې نورې خبرې. تا د همدې لپاره غوښتل له ما نه جلا شي؟ افسوس دې وي په تا متینه، له لور سره مې خریداري ته راغلی یم. یعنې ښه خوشحاله یې؟ ته باید په دې وخت کې ښوونځي کې وای پیلین. هغه ښوونکي نه مې اجازه واخیسته، نن وخته راووتم. همدا اوس به کور ته ځې؟ دلته د خریداري په بانه نشي ګرځېدلی، پوه شوئ؟ هلئ. ته ولې داسې راته ګورې؟ اصلي زه غواړم چې ډاکټر ته ورشم د معایناتو لپاره. ته به هم له ما سره لاړه شې، یوازې نشم تللی. احمد ته هم په دې اړه څه مه وایه، ته ډاډه خوري، ته به هم حیرانه شوې یې. خو زه باید یو ځل دا معاینات هرومرو وکړم اصلي. یعنې زه باید پوه شم چې له څه ډول ستونزې سره مخامخ کېږم. هر څومره در چې کېږي باید لاړ شو. خیرت خدای حمده. جامې مې بدلوم، پرانیز غونډه ده که نه؟ تاسې هم انجمن ته ځئ؟ هو زه راغلی وم چې نیسان هم له ځان سره بوزم. ته هم زر راشه احمد وروره. د لیدو په هیله.
خدایا تاسې وتلی مهرباني وکړه سلیم ښوونکي څه خبره وه ما غوښتل چې د نوکریوالي حاضري امضا کړم راځه مهرباني وکړه مننه کوم څو ورځې کېږي چې ته دې له ځان سره پیژندپاڼه هم نه راوړې هغه ډېره ضروري ده رښتیا وایې بخښنه غواړم خپله پیژندپاڼه مې هېره کړې ده تر اوسه مې نوې پیژندپاڼه نه ده اخیستې کومه خبره نشته حسین هم ته ټوله ورځ مصروف یې خو څومره زر چې کېږي پیژندپاڼه دې واخله حالت ښه نه دی پیژندپاڼه باید ولري سمه ده صحرا مېرمنې کومه ستونزه پیدا شوې هغه د اقامت کوم اسناد چې ول یو ځای ته کار ته تللی وم هلته مې هیر کړي دي ویل مې تاسو ته خبر درکم کومه ستونزه نشته که غواړې زه به مدیر سره خبرې وکړم اړتیا نشته مدیر صاحب وویل سبا یې هرومرو باید راوړي زمزم نوي اسنادونه جوړوم سمه ده څنګه یاست انجینو شکران ترورې نیسان دې ونه لیده نه احمده زویه لا تر اوسه نه ده راغلې توبه توبه خو زه چې کور ته ورغلم اصلا او نیسان له کوره ووتل ویلې چې دلته راځو داسې چې ده راځي اندېښنه مه کوه راځه زویا زه نه ځم زه کار لرم زویا باید لاړ شو درته وایم نه ځم خوري موبایل ته دې زنګ دی اوس له تا سره خبرې نشم کولی احمده وایم کور ته نه ځم هله نو راځه زویا زه نه ځم ورته ووایه چې د زنګ غږ یې نه واورېدلی مهرباني وکړه احمد وروره دلته ده ها موږ په دکان کې یو خور ته مې جامې ورښودلې د همدې لپاره دلته راغلو نه کوم څه نه دي شوي ولې به کوم سور باندې شوي وي غږ یې نه دی اورېدلی سمه ده ورکوم یې وروره غواړي له تا سره خبرې وکړي مهرباني وکړه احمده نه ښایم کومه ستونزه نشته